علیکم امید لرم چې تاسو به ټول خیر اور الله مو تاسو خوشحال او آباد لرم موږ سره د پښتو د خور سره سیمې سره تعلق لرونکې داسې صدارتي ایوارډ یافته یو داسې انسان چې نه د تعارف محتاج نه دی داسې انسان چې کوم وخت زموږ په پښتونخوا کې کوم حالات تیر شو آ زموږ د خوشحالۍ زموږ په خولې باندې زموږ د مسکا یو سبب و هغې وخت هغې دلته موږ سره نن ناست دی اسماعیل شاهد صاحب موږ سره دلته لندن کې ناست دی اسماعیل شاهد صاحب ډېره مننه او السلام علیکم تاسو ته لندن کې هرکلی وایو وعلیکم السلام لوی شي باچا شي حقیقت خبره دا ده کنه چې په لندن کې زم سوچ کوم چې زه په لندن کې یم او که زه په پېښور کې یم که نه صحیح خو چې تاسو وګورم نو زه پوه شوم چې نه زه واقعي چې په لندن کې یم ځکه چې ما ته به زوی هلته ویلې طارق شاهد جی وایي چې لندن ته لاړې که نه نو چې ګوره احتشام سره ضرور میلاوش مینه خو خیر ملی لکه غریب نه ته څنګه بچی غوندې جی خو لکه طارق به ماته لی که نه چې تیار سنګه که ته به هغه سره خامخا میلاوم کله چې مونږ خفه یو او دا خبرو ته به راځو داسې دا ته ووایه شاته ښکلی موسم دی دا ایلې میلې وینې دا سیند تیریږي داسې دا ډایرکټ فرانس ته هم ځي که ته چکر هم کې کړم پاکستان ما سوچ کولو داسې اوس کمانډوز هم داسې تیر شو که نه تیر شو نو ما سوچ کړو چې دا کمانډوز یاره دا تیر شو غلطه فیاض زموږ دلته روډ دی نو فیاض دی مې تپوس وکړو دا څوک دی دا پولیس والا دي که دا کمانډوز دی نو مې دې سکه مې چې چرته په پټه څوک دی نه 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 دا صرف دا مایانو لګ دا کوي کنه چې چرته مایان مایان سکون نه نیسي مې ډوبېږي چې را په سر او باسي نه چې وي مایان سکون نه نیسي خو به نور زه پوه شوم چې څه څه د پاره دا اوړي راوړي اوړي راوړي کاته په دا یخې خوا چلیږي ډېر خوند کوي نورم دی وسره انګلند موسم انګلند خو ډېر ښه مسال ته خو ډېر زیاته ګرمي وي او داسې ګرمي وه چې موږ خو مکمل لیونی کړي وو که نه اوس خیر موسم لږ ښه شو ښایسته وو چې راتلم نو موسم ګزاره کړې وه خو دلته چې راغم نو ډېر ښایسته موسم ډېر مزیدار موسم خلکو خو زه یارول یم ماته ته په داسې ورځو کې لندن ته روان یې د خدای نیکبخته چلته خو به ووري به وي او ډېر سخته یخني به وي ته هلته داسې موسم کې ځي ما ویل یاره بس هر څه چې وي که نه خو مې ځم به خامخا به ځم نو راغم خو چې دا موسم مې مل اوس داسې محسوس کوم زه وایم چې خدای پاکه سم لکه د جنت هواګانې چې لګي کوي ډېر خوند کوي حقیقت خبره ډېر خوند کوي ډېر مزه کوي ډېر ښایسته موسم دی لا اسماعیل صاحب تاسو ما ته وایي چې د ماشوم وایل نه زه چې رالو شم زه ستاسو ډرامې ګورم اوم چې څنګه ما ته اقا شان تښکاره دی اوم اقا شان ځوان جان رنګ د نورم سپین کړی دی ماشاءالله څه خوري څه کوي داسې چل دی بچی ته خو چې وایې که نه چې منلی موږ واړو واړو ستا ډرامې به هم کتې دا اکثر چې څوک هم زما نه انټرویو اخلي که نه بل خبره نه کوي لومبی خبره همدا وي یاره موږ واړو واړو ستا ډرامې مو کتې مکه رنګي او مکه چې مین خبره دا چې ستا خو خیر دی خو که دا بوډا سړی راشي که نه دا تقریبا چې عمر هم ډېر زیات وي تکه سپینه ګیره او کونټای هم ورسره یو غریب رپ یم که نه او هغه راشي او تا ته وایي چې اوجیګه لکه اوجیګه یو خبره کوم لکه ولا چې زما ډېر خوښه شوم ستا جامې ګورم بله جامه ولا کې ګورم نه یم بس الله دې وبخا مکه خبرې لره ځم که نه مکه خبر لره ځم یم ستا جامې ګورم ولا کې بله جامه ګورې زوسته م الله دې وبخا الله دې جنتي کمړه چې زموږ ډرامې ګوري وایي زه به خدای اجبا کې مې لوی په خدای به زه څنګه اجبا نه کړم ولا چې وایي مونږ نجوم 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 ستا جامې به م کچي نو بس زه خو هغه لکه یو سیټ دی که زه ګوره بابا جی الله دې وبخه ته خو خدای بخلې موږ ځان سره څه لغر کې موږ ولې بربادې دا خلک ولاړې دا خلک به څه ویړې کې چې دا اسماعیل شاهد داسې د شپاړس نیم د دولس نیم سوو کالو دی مې دا څه کوې بابا جی په یې غلطې مې وکړه بس یو ډډې ته مې کوم نه نه مې تا څه ویلې مې ټول دې ځي کینې شرمۍ دې پرېدي دي نه ډرامو خبر تاسو اسماعیل شاهد ته وایي چې ڈرامو دستنگ رالی انسان خپل کیریئر سٹارٹ کئی نو دا ہر چا اسوک دا بچپن نو چیز بدا جوڑے گا ما اسوک دا بائی ایکسیڈنٹ وطا راشد ہے دا سنگی ساتھ کتابو دا سوچ کو منگ چریم نو کڑے چھو منگ سے جوڑی گو سب انجو جوڑی بس منگ گلی چا اللہ رانا سے جوڑ کا بٹی کی دا آغا سفر نا تا صدارتی وارڈی آفتا نا اخو خیر بے روسو مطلب دے خو سٹارٹ دارے چھے شو کمو جی لکه دی فیلډ سره شو کو دا چې کنه دا فلمونه هم کته دا پلان نه به کنه پور نه به پټ لاړو سره ما ته هغه وخت ته ته پته شته پشپګنې ټیکټو پشپګنې په لسنې ټیکټو دا د انډیا فلمونه به زم د پاکستاني لکه ډیر خسته خسته فلمونه به هغه وخت ډیر کلی فلمونه به جوړېده
the kato kabil film mo kana no bas mung be wala pat bashu school ta bachla school ke mun chikar ma singa ba the ba je time ke kana na school le bam pat shu kana ba je time ke sanwa ta wo takh aur wo takhir pas pa kana la san ye dola san ye ban aur kam se kam jun ko ha kam se ke baad pe khabar ke baad dekh ha pe khabar ke pe khabar malai wal ko kali ko zo khola mung 400 de us manzu yu no ba je chplaram wal ko odu ke ma che malai dis rawas sa madal te kana pe khabar tha no badal te sabak ko ma badal te yelo wadi je ke bya pa ke sarkari no kari ma la ka deputy commissioner sara mashallah daftar ke mal ta kana dc office ko bya da gadan da safar sho bya malai da safar khair da shok khabar ma ta ta ko wal ko na shok o ba da shok che banda che sa shokam kai kana allah taala pura kai no ma la gabas da se waqt pa ke da go che bas television waqtun ke una او ریډیو بو وا ریډیو بمغه تا ریډیو بمغه او ریډو ایک وړی ری خولی خولی کنه مزیدار ډرامې بمغه پکې پر جلام شو زکه چاغي کې باغ اداکارانو داسې خبرې خولی کنه مونږ ویل کده حقیقت ته حقیقت خبره دا هغه وخت کې ریډیو باندې باندې چا کار کولو سید صدر دا چا سید ممتاز علی شاه نه کنه محمد خامس دی خالق دا دومیسته دی لکه دا دا هغه ستنی وی کنه چې لکه موږ د دې خلکو نه زده کړی کړی دي بیا پکې مله لکه د فلم ملیون خلک هم پکې ناسې راغ چې هغه لکه دلیب کومار به داسې بزن پاک محمد علی او دا او سدیر لال او بیا خو سدیر باندې داسې موږ په داسې مینو کنه چې توبه داسې څه پتا سمې نه صحیح ده خو بل بیا لکه دې شوق پوری زوی م کنه چې د دې اداکارانو ته چې بیا موږ کته هغه زړم بس بیا زموږ مو شو چې یار کاش چې دا غره موږ راشو په سکرین موږ راشو نو قدرت ته ګوره الله ته وګوره چې ستاسو ذهن کې ستاسو زړه کې سمې کنه او کم طرف ته ستاسو روجان وي نو قدرت بتا او ما هغه سر ته بتا بوزي نو هغه بس پکې داسې کار شو چې بس پکې اکټران شو پکې چانسونه مازونه داسې ملو را ملو او د اکټران لیجند شو بیا نو دا جنډه چې شکر الحمدلله نو مو خو بلې کافی عمر خلی کی او اسا خبره چې اوسم تا غره نو یو خبره کوم په داسې فیلډ کې لکه ویل زم پکارم دي چې خلکو ته پته لګي او خه خبره ده بد خبره نه ده چې ما په دې فیلډ کې کنه چې دا داسې فیلډ دی چې په دې کې هر هغه سیس ډیر زیات دی کم چې دا الله نه دی خو او چې الله نه دی خو نو زموږ هم نه دی خو او وخت د سره مې د هر شي نه ځان ساتلی سیګریټ نه نسوار نه شراب هم د څه نه جدا څه شي نور هغه فضولیات هغه شي نه چې د الله نه دی خو ما ته ځان اسره ته وایي چې دا تاسو اوس د ډرامو خبره وکړه د هر څه خبره وکړه مونږ چې با مخام تاسو شپږ بجې او بجې به ډرامه راتله مونږ ټول مور رور خور پلان ټول یو ځای بکې ناستو یو روټي هم په حق راځي د پښتو ډرامه د ګور پی ټي وی باندې براتلا او ناس وو غب شپ هم لګو ډرام کته خټو د چم گاون ټي وی ګان خو به نه خو چم گاون نه بخلک راغل اوب هم ناستو اوس چې هغه د پښتو کوم ډرامې دي یا کوم فلمونه دي نو هغه مونږه مور رور خور خو بچو سره نشي کېدای بچو نه خپل رور بل مشر رور سره نشي کېدای رونو خوندو سره تاسو نشي کېدای لکه مور او پلار سره نشي کېدای کنه په یو ځای بالکل نشي کېدای نو زه به دا خبرو کوم چې دا نور خلکو خو زه سنه شي ملي خو د الله کرم دی الله فضل له زما دا سه ډرامې دي چې ان شاء الله تعالی چې کومور د سر ناسي خور بالکل شک پکې نور دی ک زوی دی ک ماما دی ک کاکا دی ک لالا دی ک ار سوق دی ک مامي دی ک چاچا دی مزه یو کار کې چې زموږ د خاندان کول میش نشي نه هغه بره خو تاسو سیده کنا خو زما ډرامې تاسو لکه دا شي نشته چې تاسو چرته یاره وکي چې اسه نه چرته دی ک دا غلطه خبر راشي د مالور پاسې دا سه غلطه خبر راشي چې زمانه مطلب دی کنا لکه پلار پاسې رور ماما کاکا مامي چاچی پاسې زما ډرامې داسې نه دي او بل دا دي چې دار سره خپل سوچ دی خپل سوچ سره ملې دغه کارونه کوي خو زه هم چې هر سړی دی خپل سوچ کوي نو خدای او زما خپل لونه دي زما خپل بچی دی اوس که زما ډرامه زما بچی ورته نه دي زما لونه نه سي نه به زما باندې څه سوچ کوي زه دا شی نه پرېدم چې هغه سړی فیملی سره ونه ګوري او خپل بچو سره ونه ګوري زما ډرامه کې ودا شي کوم فنکاران چې په دې ډرامو کې یا په داسې قسم فلمونو کې کار ای تاسو سره په مخ کې وخت کې کار کړو په سټیج باندې یا په ډرامو کې او هغه اوس داسې فیلډ ته لاړه چې هغه بالکل تاسو کو نن سبا میډیا کې کنټروورسي روانه ده خلاف هغه د پاره تاسو سم یا هغه ول د دې سټیج نه هغه سټیج ته لاړه ورته تاسو یو خبره کوم واخله هر څه خپل سوچ کوي
اس کے یو سڑے دا وچ یار ملے دی دی دغه کې پیسہ ډیر زیات ده نو څه خو بتاس تم د افره بتاس تم راغلی نو حضرت خبره کوم جی ګنه دا خبره کوم نو قلت عزت نو اوس مطلب دی چې زب عزت اخلم که پیسہ باخلم دلته سوچ وکړ دی نو پیسہ څه شی دی نه پیسہ بیا مرشی خو عزت نه راځي نو زما خپل دغه دا دی چې زه هغه کار کوم چې زما دی عزت جوړي ما زما بارکه دی خلق داری مارکس پاس کی چې هغه دوه چیرې د اسماعیل شاهد رامی ډیری خدي د کتو قابل دی او بلداری چې فنکار دی د پښتو خدمت کوي اوس مونږ دا خو بیا چې دی غلطو کاتو ته مونږو نو بیا مونږ دا نشو ویلې چا سره هم دا خبره نشو کولی چې مونږ د پښتو خدمت وکړو بلکې مونږ خو د پښتو بې عزتي وکړو لکه دا شی نه دی پکار نو شکر الحمدلله ښه مسیج د دې خلکو لپاره او هغه فنکارانو لپاره نو زه دا وایم مسیج دا دی کنه چې په ډېر خیال دې ساتي ځکه چې دا زمونږ د مور او د پلار ژبه ده پښتو ده او مونږ په پښتو مین یو زمونږ اوس لر او بر پښتانه مونږ وی خدای پاک مونږ کې اتفاق پیدا کړي زمونږ باره کې خلک دا وایي چې دا ډېر ښه خلک مونږ پرمن خلک یو زمونږ پښتانه چې څومره پرمن دي کنه والله کې یو لکه په دنیا کې وګرځه څومره پرمن خلک به پیدا نه کړي پته نشته چې مونږ چا د نظره کړي وو د نظره کړي وو نور څه خبرې نشته هغه هم نه غواړي چې دا ملې دي په اتفاق کې ځکه چې کله مونږ اتفاق کې شو نو انشاء الله تعالی دا تاسو وېما نه به یو په دې دنیا خو دا ثابت دنیا به فتح کی خو کدا خلک په اتفاق کې شو نو الله دې او کې الله دې کې الله دې هغه خلکو له نیکو هدایت ورکی پروردګار کم خلک چې مطلب دې لکه زم د جدای زمونږ د بې اتفاقۍ پسې ګرځي چې دې بې اتفاقۍ چې دې بې اتفاقۍ نو خبرې نو مونږ وایو چې نه الله دې مونږ نه بې اتفاقه کوي او مونږ د خپلو کې مینه محبت الله نورم زیات کی نورم زیات کی چې دا وخت زموږ ډیر عزتونه سره تیر شي مرګ دې کنه مرګ حق دې او ملي ار سړې بمري کفن کې شک دې خو پروردګار دنیا نه ایماندار ابوزي زور داسې خبرې کوم لکه خلک وایي دې جوړي تبلیغ ته ناسه خو تبلیغ خبره نه ده مین خبره ده دا چې خو که چې خلک دې خیال کوي ما ته پته را ده تاسو چې کوم نن عزت ته مالم دا طرز ډېر وزرا کړو او چرین کوم نو کله یو ځای مل مې کله بل ځای سم دې سم دا لیک مرګ لري دي دوستان بالکل مینه دخل کو کړه زمونږ دا تاسو حق ته لاله ګوره جی ما هو ته کده لر دی او کده بر بالکل دا ته پښتانه د افغانستان او قسم نه دومره را باندې مې دي چې زه تاسو ته سوچم نشم نه نه اس کې شک نشم او زمونږ رونه دي کنه مونږ یو خلک یو خلک د زپې ځان خپل قربانو بالکل دا زمونږ پښتانه رونه دي مونږ د کم ځای یو مونږ ټول پښتانه دلته چې په ګوره څومره چې دا پښتانه دي دا ټول چې دي دا ټول افغانان دي ټول څومره چې دي چې پښتو وي هغه افغانان دي چې کوم سره پښتو وي هغه افغانان دي خو صرف او صرف فرق دا دی چې هغه ملک جدا دی هغه افغانستان دی او دا جدا دی دا لکیره ده بس پکې نور څه خبرې نشته او دا پاکستان دی مونږ رونه یو مونږ بلې یو بل سره دومره مینه ده چې حد په تمام مونږ چې یو بل سره ملو چې لا اله الا الله محمد رسول الله چې لاړ شو مونږ یو بل نه پپی وای مونږ غي خکل کو ا دومره خبر خلق ارزه کوي او زم خو خین دا ما ته پته ده په ما باندې قسم دی چې ځان کړو دا ټول په نه نه مونږ خپل ته تاسو چې پورتو وی کنه پورتون دی اپه ما ماین بالکل دا وی چې پورتو ګوره دا تاسو پورتو له خدمت کړه د اغه عزت او اغه زمونږ کلچر او اغه برقرار ساتل په اغه دایره کې کار کړو کوشش کو کوشش کو ځکه چې د مور خپل جبم ده او مونږ دا نه غواړو چې زمونږ د مور خپل جبا څوک څوک په بد نظر وګوري زمونږ د جبې ته زمونږ د پورتو ته دا زما کوشش دی باقي الله دې په خپل کوشش کې کامیاب لری او تاسو دې مله کامیاب لری تاسو د پښتو خدمت کوي دلته ګرځي را ګرځي زه ګورم تاسو مله زه چې کله لکه دا پته کې ویډیو زه وګورم تاسو ډیر خسته هر چا سره مله دې لکه ځان دی ور رسول لکه څنګه دې چې دا دې ماته ځان ور رسول نو دا زه دوم نه لوی فنکار نیمه او دا دې ته مله دوم نه لري نراغه او د فیاض دې زه کې دا مله دې لګای دې زمونږ مله انټرویو د اخلي او د فیاض دې مله ډیر عزت او الله دې خوشاله او آباد لري او الله دې ول ډیر لکه روح صحت ورکی او زما عزت کو زما قدر کو او ان شاء الله
ام دغه رنگ به زمونږ په خپل کې مینا محبت دي زه ټول سره دا نشته دي دا نه چې موږ صرف دوی چې موږ پښتنو سره مینا کوم موږ هر جبه والا سره چې کم خده موږ به سره مینا کوم چې خې انسان دي خده او موږ خوخی صحیح نه دا نه ته وای تاسو د فنکارانو خبرو کو چې بس فنکاران یغدا سره په لالچ کې راشي ادا سره قسم درام دي که تاسو فنکاران نشي اغینن سبا یو ډیر دا تیر شی ورځ کې تاسو ډیر یو غربت ته ډیر بد حالت ته تلو کنه مارو دلاسا د اسپیټال څخه چې چلې جی ګور فنکارانو خبره اوه نو زه یو سب زما سوال دار چې آیا د اوس خو تاسو له حکومت یو فندم اناونس کړی دی نه بالکل بالکل او تاسو له یو معزم درکې آیا تاسو د اغینه خوشاله یا سټیسفاید ګور بالکل بالکل ګور لکه دا تر اوسه فو کو زم غریب فنکاران داسې فنکاران دي چې هغه غریبانو مطلب ډیر بد حال دی ډیر بد حال له پدا سي وخت کې ملې لکه بیا هم دی حکومت چې کم دی لکه دمنه او کا چې ډیر دې زره روپۍ دي فنکارانو له کنه نوټس کې اوله ورک ډیر لکه ډیر خه خبره ده اوس بیا يم دی فنکارانو د پاره چې کم دی نو تقریبا 500 دي کوم را فنکاران دي اوس بیا اعلان کو لا شروع نه دی خو ان شاء الله به چې وی وزیر عالم د خطو کوم له ټولو د خطو نو کې کوم چلان چیف سیفټی سی وړ ټولو د خطو نو بیا کو ان شاء الله دا به ملو شي نو بس چارې کور آباد چې د فنکارانو دومره خیال ساتي بل خبره ده تا د دغه خبرو کانو هغه بم ستا ته لګوازه به کوم بالکل واضح به دا کوم چې فنکار تا ویل کنه چې یاره چې بیمار شي درک نه لګي ملې دې دغه کنه نو دې کې ګور ما نه به ډیر فنکاران خپکیږي یا به ما ته ته ډیر سیټ زه په خپل غریب سره خو ملې لک سوچ کوم او زه یو زیته لال شم زه چرته ملې 500 روپے وګټم نو زه به لک سوچ خو کوم کنه چې یاره سبا به زه چل کوم نو 500 کې به یو 100 روپے ځان لا سبا د پاره کېدم چې آیا سبا څه تکلیف را باندې راځي یا څه زه به او سرکار خو زمون بن مال نو د سرکار خو زمون به بس من ټیکدار دې زمونږه بالکل یا به بس ما زمونږه ذمہوار دې الله تبیا مې نظر وکړي چې الله بس الله ته وایي چې الله تم مل شو تم پردو سه تم غیبی مدد وکړي الله ته وایي نو اوس تخپل خو سوچ کینا چې دومره پیسې د دنیا د پیسې وګټلې چې فنکاري وګټي او ټول پیسې دیوالې او تاسو مله اخو دی خو کې لکه بے ځای خرج را خرج کړي کنه بے ځای د اخو دی خو نو هغه کې ځان لیو 500 روپۍ 100 روپۍ 100 روپۍ بچا دی د پاره چې سبا به موږ څه کوو باقي نور خو د الله د طرف نه چې داسې اوس بيماري درمان چې کینسر دی شو یکدم او تا خو دی نه کې الله دی نه کې او هغه مله تا کورونو می کورونو دې پرتینو اخو کې پدی ولګې نو دنیا ته پته بالکل دنیا ته علم چې داغه پیسې مالې دنه پدې اولګې دوه سرکار تم پته خلکو تم پته آرتستان هم ته خبرې چې ډېر زیاته پیسې ولګې خو کچري او سړی بیمار شي او څنګه چې پکړ کې او غورځيږي 10 روپۍ خپل لګولې نه چې مطلب دی یو جوړول خدای مو بقا نو دې کې د فنکار سي عزت پاتې عزت پاتې نشي ابو چې دا مال الله نه شپه داسې فنکارون دا سچ چلې دا سچ کوي دي ظالمان مله دومره درک نشته دا لا غورځیدل نه چې علي وزي پرولې خدای مو بخا میډیا راشي کنه میډیا راشي بلاشي بلاشي دې کې موږ د فنکارانو ډیره زیاته قسم دي الله دې د ټول ثواب کې غیبی ثواب دي الله کې الله دې څوکم نه محتاج کوي د ما زمونږ رونه دي زمونږ خو موږ په خپل عزت خپه کیږو بلکې دا هغه اکټر په عزت خپه کیږو اچھا ته چوت مله دې دي زی دا زما طرف دا 1 روپے والو د علاج لپاره دا هغه ډیر باندې خپګېم چې دا د دې لپاره نه ویم چې مطلب دې قل لا اله الا الله محمد رسول الله د دې لپاره ویم چې زه په هغه اکټر خپګېم چې د پوزیشن د خلک خلکو د نظر دې قربانې دې خلکو په ویل چې دا فنکار او دا او نن دا راځي دا فنکار دې فنکار دا حیثیت دې دا یو حیثیت دې صرف په دې خپګېم نور څه خبرې نه لاله دا ته وایي چې په دې په خور کې تاسو را لوي شوې او ټول عمر په خاور کې درځي یو مخکم په خاور او بیا منس کم په خاور اوس هم یو په خاور دی د حکومت نو څنګه اوس په سوشل میډیا کې څه کار په خاور بدل شو دی په ټول خو حالات شکر الله شکر الله د حکومت کې پولیټیکل سوال لچې حکومت کم په ډرامو خبرې وکړه یو دې طرف ځکه چې ما خپل ډېر وخت شو نیم تل ځکه تاسو اوس راغلی پرفارمنس د حکومت څنګه دی اوس څه څه تبدیل راغلی دا ګوره تبدیلیا نه ته تاسو یو خبره کوم تبدیلی به موږ په خپل راولو
تبدیلیانی بل سوک نیچ راگه تبیرا ولی زبیرا ولی ما وچ ما که خپل تبدیلی نیشت نیشت نا خوری با تبدیلی راگه چلو خورما چلکا بس سلکو گردو ما سلی دراز را پریوتی من روانی خود اوس که دا تبدیلی ما که پا کارشی کهیلا می او خورو پستکی می لاز کنی ولی زبداس دا سه زی گورم چه دا کهیلی پستکی بدا چرتا گردو بلکل دست بن ولا گورم چه تسلی کنم. نصف زیب گورم نصف ازم علت به داری زیگی دم چه سوم بپریون ندی. نه داش سوچ به تکه علبه تبدیلی رادی. وس خدی مطلع لکه. اسکولونو اسپتالونو رودونو داش. لینونا لگیادی اس مطلع ده کار روان ده الله ده سر تور سیر بوله لامین. تلگ نالک کمی پورای او الله ده کن. انسان دانیشی ولی چه مطلع بعد ما دنیا فتح کن. خوب مزه پمزه. خوب مونگ دست حل ده کن. چی دلت جلسه دا دلت درنه دا دلت غویمه دا دلت بدحاله دلت یو چگه وی دلت بل چگه وی تب تب هم سوچ که چه خدای من خلیه ونیشو برباشو تباشو من ولکه یو دیتا دا اوبو والا سوگنی دیتا اوبو آجی سوکنه لکه دیتا اوبو والا پکار دیتا چه دیتی اوبو بس سوکا چایی حکومت برا زیاب ہوتا ہے اب سرکار برا زیاب ہوتا ہے سرکار یہ واضح کار نہیں دا ستا زما کارم دے ستا و زما ڈیوٹیم دا نو بس اللہ دی راولی تبدیلی کو منگوی چی تبدیلی دارے چو سو لکا کرپشن دے منگا دا خلافیو کلکا خلافیو چی خدای پاک دا شی ختم کی لوڈ شیڈنگ دے ملکی خدای دا لوڈ شیڈنگ ختم کی پا بد حالی بلکہ زبا دیم چو زمنگا سیڈ چی کم دے زمان سرد که دینو و ملیه مونگو تا لازار کلونی وید مولانا بیجلگر بانیم ملیه ده چه مونگ دیر یتیمان شوشید بلکل دیر لالو آبا بیام دیر غط نمو ده پختو نمو اللہ دی او بخی اللہ دی جنتون نصیب که بس با چه سبه پخلی و بی پزلو آو بس چه سبه خلی تراد لیو و حقیقت بیویلو چه دا چلیو دا چلیو دا کیزالا دا خبری بیکوش او زمان گ نو انصاف مونگو لکو ذریعوم داده که دیشی دا که کسوک زمونگ دا پروگرام گوری نو دا خبر با پکه دا مکوله خلق زان دا پارم لکه لوڈ شیڈنگ دیجی نو روزینو که دوبرا لوڈ شیڈنگ دیجی سومن لوڈ شیڈنگ زمون طرف تا دی چه تا پوستیو که رو را دا اولی یه دل تغلا دیره دا نو صرف او صرف یو تا پوست آغا خلقو نمون کهو چه غلا دیره دا نو غلط تاسو نیشی چه کم غل دیوی نیسی کنه نو غل نیسی اچه کم سره ملی سهی دی هم در پور سره برباد دی لک سوچ نیش دا دا خدای ظالمانو دا خدای ظالمانو چه کم غلط سره دی اگر رو نیسی وی دا غلطی دی ولی کری چه کم سم دی اگر داد ور کئی اگر تا یا دیر منن دیر میرا بانی نو چه زدی که ما نو زم اگر خلق سر غرف و تبای ما دا ولی انصاف لک پکار دی الا بس منم چه دا طرفتون تا لکا حالات خشو دا ٹک شو دا خشو چه دا غصیر دا غشیم ٹک جی بس اللہ دیو کی اللہ دیو کی اللہ بس حالات دیو چه امن طرف تا ملی لکا امن دی اس پا کلی ابیا ما سوری سلک اسلام آباد کی کسی شو دا اسم معاملی دیو درز و دروز اگوی مد و دا سی پا کئی کنا نو بس اللہ دی رابان اخپل فضل و کرم کی رب العزت دخپل حبیب پا خاطر او خدای دیم بس دا سی مشران کنا پا سر مسلط کی چی آغا بس صرف او صرف دک یو چگا ہوئی چی دا ہر سا اللہ تا پا دی دی اللہ بدا ملتی کی گی او نا چی میم زرما اور طول زما نو ارس سر خوڑے لی لانا دی ویڈیو دی انٹروی دیر خلق کو انتظار کو تاسو چکم فینز دی وقت تاسو گوری اغیل یو پیغام مر کے خلق دا نو غالج تاسو بس سیریس موڈ کیونی خلق دا تاسو پر خندہ کی یو پیغام خبر زغوا کی دی خبر کی گئی ما خود اما مزغو کار پی خو اما مزغو میں زکا کار پی خو چی سر اصد کی گا خو بویم خام خواب بیم بیل کل بیم زکا دا زما حق دی چیزی ویم جمهوریت نده نیست از طول خزانه مولا پا جنتونو که آمین گران کتون که دیر من انشالله اداس نور ویڈیو گانس رو بیار ازو ازو دیس مال شاید سب دیر شکریہ دا کم چه بده دم را یخنه که بار مونگ پا تیرس کناسی اللہ دیر فندی اوکو دیر مزای اوکو دیر کیا بات ہے یار دیر من اسلام علیکم